Hey guys, welcome to Blue Pips Alpha. The Forex the series, the technical analysis دا دویم lecture دی چې په دې lecture کې موږ کور کوو support and resistance. Support and resistance یو major او یو important strategy ده د every beginner د پاره ډیر زیات useful ده او ډیر زیات سپورټ کوي د every beginner د پاره کله چې فورکس مارکیټ ته یو beginner را انټر کیږي نو فرست ون هغه سپورټ او resistance strategies د کوي ای وجه دار چې دا ډیر زیات اسانه ده او دا ډیر زیات useful ده او ډیر یو major strategy ده نو First of all, you need to learn about support and resistance. What is support and what is resistance? Support څه ته وایي او resistance څه ته وایي؟ سپورټ هغه ایریا چې پرایس ته باونس بیک کوي هغه ایریا چې کله پرایس هغه ایریا هټ کی لیټ سپوز دا یو سپورټ لیول دی چې د کله پرایس راشي دا یو لیول دی چې په دلته کې د بایرانو انټرست بلډ کیږي چې په دې ایریا باندې هغه باینګ وکي یا دا یو ایریا دا چې دا د 21 ایریا د په دې باندې بایران غواړي چې د دې ځای نه مونږ ټریډ اوپن کو او مونږ دغلته کې خپل پروفټ بوکینګ کو دغلته کې خپل ټی پیز واخلو اگین چې کله پرایس دې ځای لراشي په دلته د بایرانو مزید انټرست ډیولپ کیږي چې په دې ځای باندې مزید باینګ وکړي یا دا هغه ایریا ده چې په دې باندې د انسټیټیوشن او د ریټیل انټرست بلډ کیږي چې هغه په خپل باینګ وکړي یا هغه ایریا چې په دې ځای باندې ډیمانډ انکریز کیږي یا په دې ځای باندې ډیمانډ موجود دی خلک په خپل باینګ انټری ایگزیکیوټ کوي نو سپورټ موږ ډیفینیشن وکړو چې سپورټ هغه ایریا ده چې الته کې یو الته ویننګ بایرز موجودي یا الته ډیمانډ دی یا هغه ځای کې هغه ځای نه پرایس باونس بیک کوي دغه شانتي موږ سره ریزिस्टنس هغه ایریا ده چې د هغه ایریا نه پرایس ریجیکټ کیږي کله چې پرایس هغه ځای له ورسي نو کچا چې انټری کړي د باینګ ای غواړي چې خپل پروفټ بوکینګ وکړي پروفټ ټیکینګ وکړي د لپاره هغه د هغه ځای نه مارکیټ نه هغه زی ایگزیکټلی د لپاره هغه خپل سیل ټریډونه ایگزیکیوټ کوي او خپل بای چې کوم اډرونه دي هغه د مارکیټ نه دغه کوي ایگزیکټ کوي د دې د وجه پرایس چې کوم دی پرایس کې کریش راځي او ریزिस्टنس پرایس هغه ځای له ریزिस्ट کوي او هغه ځای نه پرایس کریش کیږي نو هغه ایریا چې په هغه ایریا باندې خلک سیلینګ کوي یا هغه ایریا چې تل خپل پروفټ بوکینګ کوي نو دا هغه ته پرایس کې سپلای راځي او پرایس د هغه ځای نه کریش کوي هغه ځای نه پرایس بار بار ریجیکټ کیږي نو دا هغه ایریا ده چې ریزिस्टنس په یاد سیلرانو انټرست ډیولپ کیږي او ته انسټیټیوشن او ریټیل د سیل انټری کوي انو سپورټ موږ سره هاو ټو پام اوس د دې لپاره سم میجر پوینټ دي چې دا تاسو زده کړئ نو موږ وایو چې سپورټ ریزिस्टنس ته وایي اوس موږ وایو چې هاو ټو پام سپورټ ان ریزिस्टنس پام کیږي څنګه نو سپورټ ریزिस्टنس چې کوم دی دا پام کیږي په سکندلو باندې یعنی تاسو کندلو پیژنې کله چې موږ سره یو ریزिस्टنس پام کیږي نو تاسو به وګورئ چې اکثر به موږ سره داسې کندلې چې باډیز به وړي او اپر ویک په دی غټي دا د انډیکیشن چې پرایس دغه ځای نه ریجیکټ کیږي خطر راځي دغلطه نور ویننګ بایر نشته چې پرایس مزید بره پوتنشل وته ورکی د وجه پرایس چې کوم دی کریش کی ریجیکټ کیږي دا غیر نه تاسو وګورئ دا د یو اگزامپل دی چې دلته کې اپر ویک د دې ټولو غټ دی دا دغه دی چې دا یو ایریا دی چې ریزिस्टنس تاسو ته خیم چې پریویسلی دا ریزिस्टنس تاسو وګورئ نو ځکه په دې ایریا باندې پرایس چې کوم دی کریش کیږي او خطر راځي نو دا موږ سره یو ایریا ده چې دا چې موږ سره پام کیږي چې اپر ویک دی غټي او باډي دی وړي نو اکثر به دا هغه ایریاز نه ریزिस्टنس کیږي او پرایس پر ریجیکټ کیږي کریش کیږي بعد دغه شانته په بولیش کیس کې هغه ایریاز چې په داسې کندلې جوړیږي چې د لوور ویک ډیر زیات غټي او باډي دی وړي تاسو وګورئ دې کیس کې لکه نو دې کیس کې دا هغه سره سپورټ ایریا ده ځکه چې په دې باندې د پرایس چې کوم دی ویکونه د کینډل ویکونه لوور ویکونه غټ جوړیږي دا د انډیکیشن چې دلته نور ویننګ سیلر نشته چې پرایس مزید خطر ریجیکټ کی مزید خطر بوزي دي د وجه پرایس کې پوتنشل لازم او پرایس چې کوم دی باونس بیک کوي مونږ دوه پوینټه کور کړ چې سپورټ ریزिस्टنس ته وایي او سپورټ ریزिस्टنس پام کیږي په مارکیټ کې څنګه تاسو ته مو وایي چې دا د کینډلو د داسې انډیکیشن دی په کینډلو باندې دا تاسو داسې معلومول شي او دریم پوینټ مونږ وایي چې سپورټ ریزिस्टنس کار څنګه کوي سپورټ ریزिस्टنس کوم مارکیټ کې تاسو لپاره ډیر زیات یوزفل دی نو سپورټ ریزिस्टنس په ټرندینګ مارکیټ کې کله چې یو ټرندینګ مارکیټ او یو بولیش ټرند دی نو په بولیش ټرند کې پراپر مونږ سره هایر های او هایر لوز لګي چې مونږ سره کله هایر لو لګي او پریویس های مونږ سره بریک کیږي نو دا د انډیکیشن بریک اپ سټرکچر په بره کیږي چې مزید مارکیټ کې پوتنشل شته په اپر موو باندې اپر موو کول شي مزید نو په اپر موو کې په یو بل سټرند کې پرایس چې کم دی سپورټ ته ریسپیکټ ورکوي او ریزिस्टنس چې کم دی بریک کوي دغه شانته مونږ سره په یو بیریش مارکیټ کې چې کله مارکیټ بیریش او مونږ سره پراپر higher low again higher high again higher low again higher high again higher low دغه شانته again higher high higher low چې کله دا سلګي نو دا دی انډیکیشن چې دلته کې ریزिस्टنس ته یا سپلای ته مونږ سره دغه ملاويږي ریسپیکټ ملاويږي او مونږ سره ډیماند چې کم دی یا مونږ سره سپورټ چې کم دی هغه بریک کیږي نو په یو ټرندینګ مارکیټ کې دا تاسو داس یوز کولای شئ چې په یو بلش مارکیټ کې تاسو سپورټ ته ریسپیکټ ملاويږي نو تاسو باینګ انټری اوپن کولای شئ په یو بیرش مارکیټ کې ریزिस्टنس ته دغه ملاويږي نو تاسو د سیلینګ انټری اوپن کولای شئ
بیا هاو ټو ډرا سپورټ ان ریزिस्टنس سپورټ ریزिस्ट چې کله تاسو ډرا کوئ نو تاسو په د ریکټنګل باندې ډرا کوئ کله تاسو په سنگل لاین باندې نه سپورټ ریزिस्टنس ډرا کوئ نه په سنگل لاین باندې تاسو ټرند لاین ډرا کوئ د یو وجه دا ده چې کله تاسو د الګوریدم بیس مارکیټ ته نو تاسو یو لاین لا الګوریدم ریسپیکټ نه ورکوي کله چې تاسو ریکټنګل سره یوز کوئ یا تاسو په پیرل چینل باندې یوز کوئ نو د دې لپاره بیا مارکیټ چې کوم دی هغه لیول غټ شي نو تاسو سټاپ لاس غټ شي نو د دې د وجه تاسو ته مارکیټ بیا ریسپیکټ درکوي نو تاسو همیشه ریکټنګل یوز کوئ د سپورټ ریزिस्टنس لپاره تاسو په سپورټ ریزिस्टنس مارکوي کله چې موږ سره شارټ ټایم فریم کې تاسو نه تاسو پراپر وکړئ چې کله موږ لارج ټایم فریم کې نو تاسو وکړئ چې کله موږ سمال ټایم فریم کې نو تاسو پرفیکټ باډي یاله تاسو ته ما سه एग्जांपल راوړم چې سپورټ موږ څنګه مارکو تاسو ګوره کرنټلی چې پرایس دی دا یو ریزिस्टنس موږ سره دغه کوي پیس کوي نو تاسو ګوره پرایس چې کوم دی بیرش کینډل جوړي د دې اپر ریزिस्टنس چې کوم دی هغه دا دی او د دې لوور سپورټ چې کوم دی هغه دا دی تاسو ګوره دی دغه ته دا موږ سره ریزिस्टنس دی دا موږ سره سپورټ ریزिस्टنس هغه ایریا چې پرایس ریجکټ کیږي نو دا یو ایریا چې دی ځنه پرایس یو بیر ریجکټ شوی دی ډومبه پیره چې کله د یو ځای نه پرایس ریجکټ کیږي نو موږ سره ان ایکسپیکټډ یو ته پته نه چې کم ځای به موږ سره یو سوینګ های یا یو سپلای یا موږ سره یو ریزिस्टنس پام کیږي په دویمه پیره موږ سره هغه ایکسپیکټډ نو تاسو په دویمه پیره هم د نه انټری کولای شئ او په دریمه پیره هم د نه انټری کولای شئ د دریمه او دویمه پیره باندې تاسو ټریډ کوئ په څلورمه پیره تاسو ټریډ مکوئ دا یو وجه دار چې کله تاسو په څلورمه پیره باندې ټریډ کوئ نو هغه لیول ډیر زیات کمزوري شوی د ټریډ کولو لپاره هغه ته نور ویننګ بار یا نور ویننګ سیلر نه موجود چې په هغه ځای باندې نور ټریډونه ایگزیکیوټ کړي د وجه هغه لیول اکثر ماچ تاسو سټاپ لاس هانټینګ مو شي بیا تاسو ته چې سپورټ ریزिस्टنس تاسو څنګه ټریډ کولی شئ تاسو صرف دغه چې سپورټ ریزिस्टنس مارکول څنګه شي نو تاسو وګورئ دا موږ سره ایریاز دي چې په دې باندې ما سپورټ مارک کړی تاسو وګورئ دا هغه ایریا د چې دلته پرایس کوم دی باونس بیک کوي لومبه دلته سپورټ و دا په دویم پیره دا دلته سپورټ په دریمه پیره کله چې پرایس دلته ریجکشن وکړي دې ځنه تاسو باینګ انټری کولای شئ او بر لیول تاسو ټارګټ کولای شئ دغه شانت دا موږ سره یو ریزिस्टنس د فرست 1 سیکنډ ور په تر ون دی ځل راغو دی ځنه تاسو سره انټری کولای شئ خطه لیول تاسو از ټارګټ اغشته شئ دا موږ سره یو ریزिस्टنس एग्जांपल دی دا موږ سره یو سپورټ एग्जांपल دی چې فرست دی پر دی ځنه موږ سره باونس بیک شوی اگین موږ سره دی ځنه باونس بیک اگین دی ځنه تاسو انټری کولای شئ دا ټول امپلس موو چې کوم دی دا تاسو ټارګټ کولای شئ دا ټول امپلس موو تاسو کیچ کولای شو دغه شانت د موږ سره د ریزिस्टنس एग्जांपल د فرست ون موږ سره دلته ټچبل د سیکنډ ون دلته تھرد ون دلته دی ځنه تاسو سیل انټری کولای شئ دی ځه پر تاسو خپل ټارګټ مارکیټ نه غشته شو دا موږ سره یو درې پیری سپورټ موږ سره ټچ شوی د پشاټ ټایم فریم کې دا تاسو لډې زیات کلیرلی ښکاری دی ځنه تاسو انټری کولای شئ چې کله دریمه پیری ټچ شوی او تاسو دا ټول امپلس موو کیچ کولای شئ دغه شانت د درې سلور پیری ټچ شوی دا یو لیول تاسو وګورئ دا موږ سره یو ریزिस्टنس ایریا د چې دی ځنه پرایس ریجکټ کیږي او خطر راځي دا موږ سره یو سپورټ ریزिस्टنس ایریا د تاسو وګورئ دی ځنه پرایس ریجکټ کیږي په ډاون ورډ باندې دی ځنه پرایس باونس بیک کوي او پورته ځي دا ټول امپلس تاسو کیچ کولی شو په سپورټ سټریټیجی باندې تاسو وګورئ دا موږ سره د سپورټ یو एग्जांपल چې پس نو دلته موږ سره مارکیټ دغه کړی دی ټچ شوی دی اگین موږ سره دلته پرایس ټچ شوی اگین دا ټول امپلس موو چې کوم دی دا تاسو ټول کیچ کولی شئ سپورټ په سټریټیجی باندې چې کله تاسو سپورټ ډرا کول او پیژنئ تاسو وګورئ دا موږ سره یو ریزिस्टنس एग्जांपल دی دا چې بیسیکلی موږ سره سپورټ ریزिस्टنس ډرا کیږي کله چې تاسو وینئ چې کله موږ سره یو دغه لګي یو های لګي موږ سره پرایس دی لیول نه ریجکټ کیږي تاسو وګورئ مزید تاسو هغه لیول ډرا کې دلته مزید تاسو په دویمه پیره په دریمه پیره انټری ملاوي دا ټول امپلس تاسو کیچ کولی شئ دا یو ایریا د سپورټ تاسو وګورئ ریزिस्टنس یو ایریا دلته ایزلی تاسو ریزिस्टنس پام کولی شئ تاسو وګورئ دا یو ایریا ده چې دلته ډومبي پرې موږ سره ټچ شوی دی په دې ایریا موږ سره ډومبي پرایس ټچ شوی دی تاسو وګورئ دې ایریا باندې موږ سره دویمه پیره او په دې ایریا موږ سره دریمه پیره ټچ شوی دی دا ټول امپلس موو چې کوم دی دا تاسو کیچ کولی شو په ډاون ورډ باندې دا مارکیټ چې کریش کېدو نو دغه شانت تاسو سپورټ ریزिस्टنس مارکول شي او سپورټ ریزिस्टنس درې طریقو سره ټریډبل دی سپورټ ریزिस्टنس سټریټیجی درې طریقو سره تاسو ټریډ کولی شئ لومبي خو تاسو چې کله سپورټ ریټ کوي سمپل سپورټ څنګه چې تاسو نو وی چې په دریمه پیرا یا دویمه پیرا ټچ کیږي تاسو نه ټریډ کولی شئ دغه شانت ریزिस्टنس دویمه یا دریمه پیرا ټچ کولی شي تاسو داینه ټریډ اوپن کولی شئ او دویمه طریقه د دې دار چې تاسو په اس ان ار لیول تاسو ټریډ کولی شئ یعنی سپورټ بیکم ریزिस्टنس لیول تاسو ټریډ کولی شئ کله چې پرایس موږ سره راځي پرایس تاسو ته مو وی چې درې پیری د ټریډ کول لای کی اگین تاسو ګور دا موږ سره ډومبه ایکسپیکټډ لو دی دا موږ سره دویمه پیرا لو دی اگین چې پرایس کله لړ شي پوتنشل کی اگین راشي دا یو لیول چې دا موږ سره درې پیری ټچ سپوز دا یو لیول دی دا زما کوم چې دا موږ سره سپورټ ایریا ده دلته دا ما سره پړومبي پیری ټچ دا دویم پیری او دا دریم پیری ټچ دی اگین موږ اوس په دریمه پیری په دې انټری نو کو وجه څه د وجه ډیره زیاته سمپل ده چې دا لیول دی چې دلته نور ویننګ بایر موجود نه دي چې مزید دلته راشي پرایس او دی جن مزید پرایس باونس به کوي دی د وجه دا لیول چې کم دی دا مات کی چې دا لیول مات کی نو هم دا سپورټ لیول چې کم دی دا زموږ سویچ شي ریزिस्टنس لیول ته یعنی دینه اس ان ار لیول جوړ شي سپورټ اند ریزिस्टنس لیول دی جوړ شي دا به تاسو بیا از ریزिस्टنس ټریډ کوي یعنی دا سپورټ سویچ ریزिस्टنس
که دا سپورټ بیکم ریزिस्टنس یا دا فلپ زون شي. نو تاسو وګورئ چې کله مونږه تاسو په دې باندې ډایرکټ انټری نه کولاوي چې کله دا لیول ما چې تاسو په دې باندې انټری کولو کې نو هغه تاسو لپاره هارمفul ده. کله چې تاسو واپس دا لیول مونږ سره ریټریس وکړي دینه پرایس چې کم دی ریجیکټ شي او واپس د ته باونس بیک وکړي مطلب دا لیول ریټیسټ کړي نو په دې باندې تاسو اصلي انټری کولای شي. بره تاسو خپل سټاپ لاس دغه کول شي او کته تاسو خپل لیکویډیټي لیول یا تاسو 1 بای 1 1 بای 2 ریسک ریوارډ سره کار کوي نو سمپلی تاسو یې سره کار کول شي. دغه شته موږ سره د ریزिस्टنس اگزامپل لیکه دا یو ایریا چې دلته پرایس موږ سره ریجیکټ کیږي اگین موږ سره ریجیکټ شي اگین موږ سره په درېمه پیر ریجیکټ شي نو په څلورمه پیر چې کله پرایس زینو دی ځنه تاسو د سیل انټری مو کولاوي ځکه چې دا سپورټ چې کوم دی دا موږ سره سویچ ریزिस्टنس ته لیټ سپوز دلته کې یو لیول مارکوم یو زون مارکوم نو دا یو زون دی چې دلته دا موږ سره درې پیری د ریزिस्टنس کار وکړو په څلورمه پیره تاسو دینه انټری مو کولای وجه دار د ډیزه ویک شو دلته دونه ویننګ بایر موجود دي دونه ویننګ سیلر موجود دي چې واپس پرایس ته پوتنشل ورکي او پخکه تراشي دي د وجه تاسو اگین دا بیا ټریډ کوي از سپورټ ځکه چې دا ریزिस्टنس سویچ سپورټ تم تاسو دې نه باینګ انټری کول شي او مزید تاسو بره چې کم دی ټریډ کول تاسو بره لیول ټریډ کول شي. نو دا د دې بیسیکلی بریک اوټ او بریک ډاون سټریټیجی دا یا دا اس ان ار لیول دی سپورټ بیکم ریزिस्टنس یا ریزिस्टنس بیکم سپورټ چې په دې باندې تاسو دغه شانتي انټری کوي. نو سپورټ مو سره موږ کور کړ چې سپورټ ریزिस्टنس څه ته وایي سپورټ ریزिस्टنس موږ سره مارکیټ کې پام کیږي څنګه سپورټ ریزिस्टنس تاسو په کینډلسټک پیټرن کې څنګه معلومول شي. دین علاوه موږ کور کړ چې سپورټ ریزिस्टنس دریم پوینټ کې چې دا یو رینجینګ مارکیټ کې کار کوي رینجینګ مارکیټ کې دا کول کار کوي دا اوس موږ سره کرنټلی یو رینجینګ مارکیټ دی پرفیکټ دا ټول چې کم دی دا موږ سره یو رینج دی. تاسو وګورئ د کې سپورټ مارکوم نو دا ایریا چې کوم دا ټول مازه از سپورټ کار کوي. تاسو وګورئ دغه شانته دا ایریا چې کوم دا ما سره از ریزिस्टنس کار کوي نو دا ټول تاسو په دې باندې هم داسې کار کول شي یو رینج کوم دا کار کوي او دا یو ټرندینګ مارکیټ کوم کار کوي چې یو ټرندینګ مارکیټ کې او بلش مارکیټ کې موږ سره ډیماند ته یا موږ سره سپورټ ته ریسپیکټ ملاويږي او په بیرش مارکیټ کې موږ ته سپلای ته یا موږ سره ریزिस्टنس ته ریسپیکټ ملاويږي. تاسو هغه شانته ټریډ کول شي. بیا تاسو ته مو وی چې د ټریډ کولو دوه طریقې دي درې طریقې دي چې تاسو سينار لیول ټریډ کوي یا سمپل سپورټ یا سمپل ریزिस्टنس ټریډ کوي یا د دې بریک اوټ او د دې بریک ډاون ټریډ کوي. د نه تاسو ریسک ریوارډ څنګه غشته شي نو ریسک ریوارډ د نه تاسو 1 بای 2 1 بای 3 ما غشته شي دغه شانته دي تاسو لیکویډیټي لیول کې چې ته پیژنې تاسو هغه هم ټارګټ کول شي ایزلی. نو دغه شانته تاسو چې کوم دی په دې اس ان ار لیول باندې په سپورټ ریزिस्टنس لیول باندې کار کولای شي سپورټ ریزिस्टنس سټریټیجیز باندې داسې کار کولای شي. موږ وی چې سپورټ ریزिस्टنس یا ټرند لاین چې کوم دی دا کلم تاسو په یو دغه باندې مارکوي بلکې دا تاسو پر ریکټنګل یا په پیرل چینل باندې مارکوي نو دا بس تاسو پر ډیر زیات بینیفیشلی. تاسو ګوره دا موږ سره سپورټ ایریا موږ مارک دغه شانته سمپلی موږ دا یو ریزिस्टنس ایریا مارک تاسو ګوره څنګه تاسو ته دینه سپورټ ملایږي پښتو دلته ټچبل دی سیکنډ ون دلته تاسو ګوره په دې ځای باندې تاسو انټری کول تاسو لا پرفیکټ د ریزिस्टنس پور انټری ملایږي او تھرد ون دلته کې نو تاسو لا پرفیکټ د مارکیټ نه چې کوم د پوتنشل ملاويږي دغه شانته دا موږ سره یو ریزिस्टنس لیول دی. تاسو وګورئ دا ټول تاسو مارک نو دا ټول موږ سره یو ریزिस्टنس لیول د پراپر مارکیټ راځي الته کې او تاسو لا انټری درګي دلته تاسو انټری دلته کې تاسو آلموست تاسو اس ال هټ ځکه چې دا پن بار ډیر زیات تاسو دونه غټ اس ال نشي کې هو دی نو دغه شاته موږ سره د سپورټ ریزिस्टنس لیول دا څه کار کوي. تاسو په دې باندې بیک ټیسټینګ وکړئ په اریو چارت کې تاسو بیک ټیسټینګ وکړئ په غټ ټایم فریم کې او په شارټ ټایم فریم کې تاسو لا ډیر زیات خو او بیسټ ریزلټ ملاويږي. Thank you so much for watching. Make sure to like and subscribe our channel.